تراغلاست پیغام سهار ژوند ته او هم دغه شي بکول شي د خپل ټلیفونونو لار څخه په انلاین ډول د سهار ژوند لیدونکو او سايت www.harneatalion.com هر چیرې او ساي هر کله چې غواړي کېول شي موږ د ټولو شوندې خبرونه ویدونکو د خپل موبایلونو لار څخه درنه نړیوال ویب سټ لاره څخه و او مخکمه همو هل پخپرونه کله زانسره قدرمن مل مل روخه غلای سلیم ساحل فعال ژوند او صد موږ سره پخپرونه ونکې د اونه د لوی مهمو جملو موصفه را ومغستاسته معلومات راکوي چې مونږ ټولو ته معلومه ده چې د ژوند په ریالیتوب په دې کده چې مونږه خپل وخت مدیریت کوو د وخت پرځښت باندې پوشو او په دې باندې پوشو چې څه ډول خپل وخت ښه ګټه پورته کوو نو ننبد دې په چ وخت څه دی او څه ډول خپل وخت مدیریت کوو په ټول ولدي الی خغلی سلیم سایل څخه په دټول موضوعات فو خرهغلاست سحر مو بخیر مننه ژوند اوسې لومړی سلامونه درنخ تاسو ته بیا د اریانا چلوځن قدرمنو لیدونکو او ريدونکو ته ډیره زه تمنه نه خوشاله يم چې تاسو له ځان سره په خبروونه کلرو واقعنمو یو ډیر خموزو ټاکله دا چې زمونږ د ټولو د ژوند بنسرت د ژوند د بریالیتوب لار ته کی هغه هم وخت دی په لومړی سره کوم ته د وخت پړه وایس چې وخت څه د یو تعریف کلو وخت څه ولري مننه ډیره خپل متن مو مطرح کړه اصلاً وخت د وخت په تړاو کې زه تاسو ته وایم په دین فلسفه او ټولنځو علومو کې په مجموع کې دا څو ټولمنلې واحد تعریف ورتنه شته کله لاندو ټکو کې زه وایم له وخت سره سم هغه تاخستنه د خپل کورونو سر تر سوال بموخه چې وو په هیګي انسان چې کوم کار په کوم وخت کې سرته ورسي دته موږ تاسو د وخت تعریف وایلې شو ډیر وخت چې کله چې موږ په شو کوم کار پد څو وخت کې تر سره کو څنګه تر سره کو سټ او لاغه مغه وخت څنګه د کار تر سره کولو لپاره ګټه واخلو نو همدغه وخت دی رزه د دې پړ مونته وسی ډيري کسان د وخت په ارزښت باندې نپوږي او هر ورځ فکر کوي ک چې یو کار مونږ لرو یا هم هدف لرو هغه کول شو هر وخت وو غوړ تر سره کو د وخت ارزښت پاره پوره زني ژوند کې مونږ تو وسی چې ژوند کې وخت سم ارزښت لري مونږ ک پنړی کې د وخت ارزښت پاړه ک پنړی کې د هر یو قیمتي سيزیا شي سره وخت پر تله کړو هغه کې یووت وی کالما سو کې تلا ویني د وخت ارزښت به 3 ډیډ وی په حقیقت کې وخت د ساعت د قربي په سیر دی چې تل په حرکت کوي هر دقیقه یا سنچ کمیږي په حقیقت کې زمونږ لو وخت څخه کمیږي زمونږ لو عمر څخه کمیږي زمونږ لو ژوند څخه کمیږي نو لدیسه خجوتګي چې وخت د بلون او د تریدو په حال کې ده <applause> نو مونږ تاسو به د سرلووسه لوخ څه خا سمه ګټو واخستل شي چې روزله په خیماني څه وژغورل شو نو په مونږ تاسو خپل کو خپل د وخت مدیریت کو د وخت پر بنسټ خپل کارونا سره تور اسونو بريالي خلق دي او د بريلیټو په پر پرمختګ یو شرط هم امداد دی چې د وخت و په جنو د وخت قدر وکړي بالکل رازیده دې پاره مونږ ته وایست چې د وخت په جنډ نه څنګه ترسره کوستاس په نظر وخت په څو دولت او انسانان سره ولده وخت سره باید چلند سر کی سره ولده وخت څخه خپل ګټه پورته کړي لومړی خدای چې وخت په ټوله کې مونږ او تاسو د انسانانو د چلن یا سلوک یا د رفتار له مخې په ډری دولت سره ویشل شو چې وس محل تیر محل او راتونکو محل او د انسانانو يا د وګړو يا د خلکو چلند لمخې لوق سره هم په بلا بېلو برخوي شل کېږي لومړی هغه د خلک چې په وسماحال پوری تړلې دي خپل ټول ژوند د وسماحال ته ځانګړې کړي يا وقف کړي دوی مړله خلک هغه خلک چې خپل ژوند دي تیر محل ته زنګړې کړي وقف کړي او خپل ژوند ټول په تیر کې تیروي درې مډل هغه خلک چې خپل ژوند دي صرف امدا وس محل د زنګړې زنگل... کړي وس محل کې ژوند تیروي او درې مډل خلک هغه خلک دي چې اعتدال غوړه ورا... کړي او د وخت ټول په اړه ونه سره متوازن اوادلانه چلند پر مخ بیا لومړی به تاسو ته د هغه د خلک واضی کوم چې په تیر مهال کې ژوند کوي دا کومه د خلک دی کوم ډول نظرونه ځان لپاره جوړوي دا هغه د خلک دی چې دوی همیشه د نورو په تاریخ کې ژوند کوي همیشه خبري اترې د نورو د تاریخونو په اړه وي او دې هیڅ د سکتکار حسنې کوي چې دوی د راتونکو يا د وس مهال په اړه د دکرونو پر تر تر کول کې سره توفیر وشي ان تر دې چې خپل سترګي په د ا نيكونو پلارونو میراثونو تړول او هميشه د پوښا په اړه خبرې کوي او پتیر کې حکومت کارونه تر سره کړی دی داغه په الون هميشه لوی او کبر کوي شي دا, دا خپل د انسان لپاره خکانه دی او دویمه ډله هغه خلک دي چې خپل وخت راتونکو ته ځنګړې کړي شي دا ډله خلک هم پتوشو هلو خوبونو سره ژوند تیروي چې انسان کله چې وېهيله عملي بڑا غوړه نکنی نو هغه تشهلی او پخوبونو باندېست مانانه ابن سيرين یو عالم دی چې او کستری پښتنه وکړل چې ما خوب لیده بیگا چی لمبو قوم خو اوبو کینم ال وزم خو وذرنلار منودي سړی د تنغته اشاره ده د خوب د ودا معنا ده چې ته تش په خوبونو هلو باندې خپل ژوند تیروي او ځان تاسو یو ځان په وړاندې یو نو خيانت کوي نو درما ډله هغه خلک دي چې وسمه حال کې سره ژوند کوي دا ډله خلک هم تیر وطن ندی لدی لپاره چې دا ډله خلک باید د راتون کې لپاره پلان ولری وسمه حال کې ژوند وکړي تیر سره ځکړه وکړي کومو تاسو وګورئ یو ځکړل چې کل لومړی چې یو او نومړي چې کله یو نفر خوندې پیل کې دا غي سو خروسه خوندې پلوړه درجه سره لا غي سو خفارخو بیروست د په هنتون تک همي به همدا غشان به ټولنې ته د خدمت جوګه کیږي خلکو ته د خدمت جوګه کیږي همدا چې دا د خپل د وخت ارځخت پیجندلې د وخت مدیریت پیجندلې او د وخت پربندتغه خپلګ کړن لارې او چارې مخ ته به د بريالي خلک دي او بل ډول هغه خلک چې ما درته ویلی د ټولولو بريالي خلک دي چې د وخت ټول پړاونو سره عادلانه او متوازن چلن غواره کړي پس ډول یعنی دراتون کې لپاره هوم پلان نري خو په وسمو حال کې بهترین ژوند کې او د تیر څخه زده کړه کړي دا خلک په ټولګي بريالي او غختلي خلک دي بالکل مثال لمن هم د غوای چې په حال کې ژوند وکړي له ته تر وخت سه خمو تجربه واخله و درتلونکه كي... لپار یو منظمه هدف او پلان ولري آه... نو آه... واقع هندریت محمد د دای... آه... چمونګه په وخت بند پوشو د وخت پرزش بند پوشو ترینه قدر وکاو مديريته وکړو آه... لا هر سنه مهم ده د چمونګه سټه ول وکول شي خپل وخت خمو مديريت وکړو یعنی يعني... ټول آه... خلک په خپل ژوند کې اهداف لري ټول خلک په خپل ژوند کې هیل لري او د ټول حس هم ده چې وکول شي خپل وخت خه خپل هلو در رسیدلی پاره په پا سموڅه ګټه گا پورته کی ساس په نظر د وخت مدیریت سره ول کی سر کپلاندرو... کی سره ول باید وکول شي په ژوند کې منځمه مدیریت د وخت لپاره ولر کپلنډو ټوکي کی درته هم په لږ وخت کې ډیر کارونه تر سره کول د خپل د وخت مدیریت دی د الله لوري په مسلمانانو باندې یو لوی پیرزوی نشولې همدغه د دورز مطلب سنیا ساتونه او ورځې اونې میشتي کلونه پیرې دا ټول د وخت چوکټونه دي چې د الله لور په مسلمانانو باندې پرزوينه شوې ده او د دې لس مسلمانان ډیره په لوړه کچه غټه تر غسل شي کله چې مونږ تاسو ګورې سهار چې کله مسلمان خوبه راپاسيږي نو لمړی د الله پاک پر لور سجده کوي هغه څخرو سبي د قران کریم تلاوت کوي او هغه څخرو سبي د خپل دند پر لور هغه څخرو سچ کله دند پر مخ ته وړي یو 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 بجا شو خابه هغه خپل مونږ بیا دا کوي هغه څخرو سبي خپل هغه خاري چاره د س منظم ډول باندې با و مخې ته وړي هغه څه چې د مازیګر نو سه همداسي هم د 15 وخت همون د انسانانو لپاره یو د وخت چوکات دی یو نه د وخت مدیریت دی یو نه د وخت تنظیم دی هغه چې خپل 4 د پمنظمو صحیح ډول سره مخې ته وړي شي نو په یو حدیث کې راغلي دی د وخت د هر ځک ارځښت په حق لا د قیامت په ورځ به انسان یو قدم هم نشي غسه لې ترڅو چې پنځو پختون ته جواب نوي ولي پغه <متصف> کې دوه پختونې دا سي دي چې یو د عمر په حق لده او بل د وخت په حق لده چې تا خپل عمر پسې تیر کو او <متصف> بل دا چې خپل ارذختمن وخت پسې تیر کړو دا غسه خروسه په یو بل حدیث کې امام شافعي رحم الله فرمایي ته په هغه ورځ په خمانیم کله چې المار ول وید کله چې المار ول ویږي او زماده عمر پکې کم شي خو ول زماده نیکو کارونو پکې څه زیات نشي نو وخت ته موږ تاسو دمور درځختونو مور نوم که هم ورته ورکو کما بنيږي ځکه وخت ته موږ تاسو درځختونو دمور په سر غه هم کتلې شي وخت په ټوله نړۍ کې کوم تاسو هر څه بدلی لري خو یوازې وخت دی په نړۍ کې چې بدل نه لري د بل په لور کوم تاسو ګورو مسلمانانو او کاف ایران د ټول د دین د لهالزه د فرهنګ د لهالزه د کلچر د لهالزه دو ټول سره متفاوض دي فرق نه لري تقریبا سره ټول نقطو کې متفاوض دي نو کو یو نو ټو کې سره چې واحد نظر د هغه د دې چې د وخت ارزښت باندې د مسلمانانو او کاف ایران په دې ټول متفق دي چې وخت ارزښتمند او ټول د خپل د وخت د ارزښت پر بنسټ هغه خپل چاره مخې ته بي نو لدی څه ښخکاري چې وخت بدل نه لري په دنیا کې نو بدله وخت څه خسمه ګټ وغسل شي بېلکل وخت هغه سدای چې کچیر زمونږ له لاسه لړ نور که هر څومره زحمت وو وسو هغه وخت زمونږ له لاسه تللی هغه نور هیڅ کلن شو تر لاسه کولای نو له hars na muhammad da چې سپسمه ترغه تر نګټه پورته کو او کله چې له مونږ څخه زمونږ وخت تیرېګه مونږ باید په دې باندې خوشاله اوس چې هداقلی اوسه پلاس کلرو کچیر د وخت هم مونږ سره سخته شو یا تجربه یو بریالیتوم په دې تیرشي وخت کې تر لاسه کړی دی خغله سلیمته ته د دې په اړه مو ته وایست چې ساس په نظر زموږ په اوسنۍ ټولنه کې زموږ ځوانان سمره د وخت قدر کاویو کني کې وی ساس په نظر ستونز په څیر ده مننه اغلی ډیره خو پختنه مو ماتره کړو په سني شرایطو کې زموږ ځوانانو ته دا توصيه ده چې موږ باید وخت په پیژنې وو د وخت مدیریت وکړي او په خپل ژوند کې وو په هغه چې کوم وخت کې کوم کار ترسره کړي زینې زمونږ استاد سو ملګري په خا د جمهوریت په وخت کې په دندو ډېرې <تصفح> ول وړ کچ دندې درلودلې خو هغه وس محل ټول بي دندو دي یا دندې لاله سور کړي دا ټول یو نه و انگیزه غه هيله لمنځته له خدو به دا څه ونکړي زکه ژوند یوازې په دندې مخه تنزي د دندې یوازې وسیله ده د ژوند تیرولو لپاره نه ټول ژوند دی نو کومه غوتاو سو غورو د یو سووخل لپاره د کولې شي خپل وخت مدیریت کی تنظیم کی کولې شي د غب د بیلګې په ډول یو هټ یو دکان پرانيزي یو بل شخصي کاروبار شروع کی تر سو جوان زانت خوندور کې موږ د وخت پر ارزښت باندې خپل غچاري مخې ته <applause> یو سی نومغه یا چی هیلم ورته پیډا کیږي او خپل کار هم سپ دقیق او منظم توګه سره ترسره ولې شي لامل هم دی چې د وخت مدیریت کوي <applause> جوان زانی پیجندلې جوان دی پیجندلې د وخت ارزښت پیجندلې زمونګه تاسو وګورئ زمونګه ډېرې زبانان چې کله چې یو هټۍ ته زی یو هټې ونه چې کله کوم سي زاخلې نو هغه کې ډېر د اقتصادي بار خرد کې هدا تر انتردي چې پلس روپو بنې چناوي شې دي کې بدلو وخت سره هم انداس یو چلانډ وشي ن... یو اقتصادي چلانډ ورسره وشي لو وخت سره کله چې ته باید پوښتې چې وخت یعنی ډېر یې ارځښتمن شه کې یو بل بلګه تاسو ته تا ورانې کې مکه تاسو ته تا مثال یو سوګوي چې زه تاسو ته هر ورځ شپږه 1000 افغاني راليګم او تاسو سوسیال رساته وخت لرئ چې دا اوبه پیسې ټوله مصرف کړي نو تاسو به هرمرغ دا هڅه کوي چې ټوله پیسې سره مصرف کړي نو کومه او تاسو فکر وکړو دا بنکي اکاونټ زموږ له هر یو وګړي سره شته دی هغه بنکي اکاونټ چې د وخت او زمان ارځختمن اکاونټ دی چې متأسفانه زموږ ډېر ځوانان په اوس مهال کې ډېر په بې پروايي ډېر په لاس نه وای او دا به هدا شان وبني چې تېروي نو په یو بد د رحمان بابا چې وای وي چې کپو ک ولاندو کې ضرورتونه موږ 13 مې سال وي یو داسه خدو کې پومره ماړېدل غوړې دانشته یا لمرګه خلاصېدل غوړې دانشته پومر مړیدل غوړې دانش ته ویاله مرګه خلاصېدل غوړې دانش ته تیر لحد په مثال معمول تیر ساعت په مثال مړې د لحد او مړې 4 ا ژوندې کړې په جړه نو کيو د په وخت لاړو بيتره ګرځېدل بي ناشونی دي هغه ما غي چې په وخت للاس ته یو کوم چې لوقس خه غټه غستي ماغه به پخپل ژوند ډیر خوشاله یو غو ورځينه ژوند ډیر په ادي او منظم او داسې پوه صحیح ډول سره مخ ته دي بالکل واقعیا ډیر زیات خ معلومات ډیر زیات خبرې به خغلی سلمہ چې له تاسو څخه مو ووري دل او واقعیا هرڅ د ځان لپاره یو ټا منځمه وخت لري زمونږ وجود د هر ورځ په تیری دوسر خ خپل انرژي له څور کې كو وخه کوم انرژي چې موږ پزونه کله وروسته لرل له هغه څخه ګټه پورته کو ترسو یو پنګ ولرو د خپل آی ان دی لپاره له تاسو نه هم ډیر زیات مننه چې موږ خبرونه تر هغه ډیر معلومات موږ سره شریک خل او هلمنده م چې زموږ د ټولنې ځوانان په خصوص په دې شرایط کې وکول شي د وخت مدیریت فو کې د خپل وخت خص په سمته وګ کار وکول وکول شي د خپل راتلون کله لپاره یو سم او روخانه راتلون کله ځان لپاره جوړ ک ک کوم سله ته څه په تی وی کوم خبرې مو په تی چې نمو ویلې او هم کوم پیغام لري ځوانان مننه ځوان دې وسته په دې راستوي شوب کې خپل دولت څخه یو غښتنه وکړم له دولته سره مداغښتنه ده چې د اوس مهال کوم شرایطو کې جداد دی انجنیر خوندي په تړلی پاتې شوی دی دا, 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 دا واقعیا زمونږه او تاسو لپاره د زغمل وړنه د زمونږه د ځوانانو لپاره د زمونږه د خويندلو لپاره نو کدا مثلا موږ وتاباسو ګورداس یا مثلا نه چې د هلاله ورونل پوس محل شرایطو کې ټول شرایط وت چمتو دي پول هر څ مالیم لرو کتاب چلرو قلم لري خونځي لرو نو د سل لپاره خونځي تړلې پد شي او بل د غختنه خوشي د عام و ګلو د عام و لسه غختنه ده دوی ته د غختنه باید لا بې کوشي زرت دره د خونځي باید پرانستل شي ترڅو زمونږ خوندي وکول شي پازاده په پا سمې منفزه کې خپلغه لوستنه مخې ته ويسوي ووس محل پنړې کې تقریبا خلک د لوست په ځریاب باندې نه لکید یو بل سره سيالي کوي پر مختلف هواودونه تاسو دغه درڅيني صاحب وګورئ او بعد بختنه چیز مون هوا ته ګورئ چې واقعا د نهلی کون کې خبره ده نو له دولت سره مې دی ځوان فایده وغوښتنې دا, دا چې لطفاً لطفاً د انجنونو د خونځای د پرانيستلو لپاره بیړه وکړي ان شاء الله هر ورځ مونږ خبرونه هم وایو د پړه او دولت هم شبونه خلید د پیلچ وخت نشي او زر تر زر به ته ټوله افغان خځه افغان جونی خپل اصلي حق تور سره ووی د ذکر حق <applause> ورکړشي <applause> تاسو هم لري روانه خو رسوله من نغله چې مونږ ته وخت را کو سلامونه او قدر مونږ لیدونکو تاسو هم کاول شي چې زمونږ خبرونه د برخه تکرار درنه چلو زون پر چینل یوټوب باندې هم وګورئ د حافظ امیر ژوندۍ گزارشه هم نشرت چم تدي یو ګورو چې څلری په دې کې سرش کې